چې ته د قران په منهج روان شې او په هغه عمل وکې او په ځان حاکم کې الله دې موږ د قران نه جدا کړي او دا قران دې الله موږ نه جدا کړي او رب دې موږ هغه حتی په ورسي چې د دنیا نه رواني وګو په خلیم د قران کلمات شروعي داسې خلک هم لیدل شوی دي چې دا غي زنکدان او چغې به والي الله لا اله الا هو الحي القيوم الله دې موږ هم د سیو ګرځي الله دې دا رحم خصوصي په موږ او تاسو باندې وکي ان شاء الله قران ډیر خمر کرے دے زنکدان کې مدا کار کوي خبر کې کوي په ورځ د محشر کې کار کوي جنت ته دی اوصل ورسېخه خلک وایي تاسو قران کې څه مندلې قران غټوله ګټه ګټه ده دا آداب د قران یو دویما موضوع ده ان شاء الله غویم به روسته یو دو خبرې نور ذکر کوم د الله په مشیت باندې دا آداب به موږ د قران څخه کوو یو دویم عنوان دلته ولیکئ چې دا ډیر مهم دی چې دا د مخکې عنواناتو په نسبت څوم عنوان دی پرون نه چې مې دي څوم دی دا څلورم عنوان دی صفات و حامل القرآن چې دې ته آداب د طالب العلم وایي صفات و حامل القرآن قرطبی لیکلی دی د خپل تفسیر الجامع لاحکام القرآن مقدمه کې د قرآن په لستون کې باندې کوم صفات لازم دي چې هغه دا صفتونه ځان کې راولي بیا د حکیم ترمیزی قول نقل کړی دی نوادر الاصول والا هغه وایي یو څو دغه دي دا طالب له یو څو خبرې ضروري دي چې دا صفتونه ځان کې راولي لومبنه تصحیح النیه د طالب او د عالم نیت دا به صحیح نیت به نه خرابوي ځان لخه داسې نه نیت به دا نه وي چې یاره قرآن وایمه چې خلک راته ښه مولی صاحب وایي ښه قاري صاحب راته وایي سړی بیا به قاضي شمه اکثر زمونږ د بعضې ملګري لکه کوم عنوان دی واغس یاره د شریعت مې واغس چېرته سبا قضا وکم قضا نه خو به سلب تښتېدل طالب له به نیت پکاري ښه نیت به دا نه وي چې زه محتمیم صاحب شمه نیت به دا نه وي چې زه خطیب صاحب شمه نیت به دا نه وي چې ما ته خلک مخ راواړي که دا نیت دې وکړ حدیث د ترمیزی کې دی چې د سبدنی ته عالم او قاری باندې با د جهنم اولنې ور ګرمیږي الله دې ته مونږ وساتي نیت ډیر ضروری دی رب العالمین وای وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدين د خلکو ته حکم نو شوه مگر د دې ته شوه چې خالص د رب العالمین بندگی وکي الله له خالص چغه کوي معنا دا چې اخلاص په نیت کې پیدا کوي امام بخاری د صحیح الجامع پاول کې دا روایت راوړې واته زیاده حدیث راوړې دي محمد رسول الله علیه السلام وی انما الاعمال بالنیات دار المدار د ټولو کارونو د په نیت باندې دی وانما لكل امرئ ما نوى او د هر سړي خپل نیت دی د چا نیت چې صحیح نو الله به اجر هم ورکي او کنه ته غلطي نو به بوله رب العالمین بد غلطه بدل ورکي رسول الله وایي کله چا هجرت الله او رسول ته هجرت الله او رسول ته قبول دی خو که هجرت د دنیا د پاره یا د خزي د پاره نو هغه به د دنیا او د خزي مهاجر دی د الله مهاجر نه دی امام ابن ماجه یو حدیث راوړی دی
من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه الا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنه يوم القيامه چاچه یو علم زده که اغا علم چه ده الله مخ پی طلب که ولیشی او لا يتعلمه داینه یادهی الا لیوسیب به عرزم من الدنیا چه چه ده دنیا سامانون پی وگرتی نو لم یجد عرف الجنت یوم القیامه ده جنت خوشبوی بوت الله قیمت که نصیب نکی خواه دکه ده خو علم یاد که خدا علم غلط نیت بانی ده خواه طالبان ورونو شیطان گوره من گو تاسی با ندید محنت کئی نیتو نباز من خرابایی و نیت بان خرابایی خواه نیت کری یو خبر وکڑا یو پیسال دی وکڑا چی دا کار کوم بستا بد اللہ در ازاد پارا کئی بغداد کی یو بادشاہو چی دا غنمو ملک نظام اگه یو مدرسه جوڑا کرده وال مدرسه تو نظامیه نظام بادشاه مدرسه بعضی علماء وی شپک زر طالبان با ده کال که مدرسه که داخله ول او ده ده خرچه بیور که وله نظامیه دیر لوی مدرسه وان یو زل بادشاه را اگه پوجین وصلی گیرد ده مدرسه که کرسی که خدا او یو یو طالب مال را ولی زیت امتحان علما گیرد که ناس و یو طالب بیراوس طالب جان سب سرا غلی رجع علم کوم علم صد پارا که پلار می امام دینو چه داغ امام اتی را گیر کم ویزه او زبار بل بیراوس صد پارا رجع چه خطیب شما جمعه خطبه کن زتم زبچه بل بیراوست صد پارا سبق پوئے یا رجی چی قاضی شما بل بیراوست صد پارا یا رجی زبا مشر شما بل بیراوست صد پارا یا را دابا کون دابا کون دا کسی شروعی صد پاس چلور زر طالبانی راوست و طول دا خبر کئی خواه نظام ویل بس بس کو منور خب ایویل زراشت و کل پالا دے دا نورم بگڑو چه دست سوئی دی که گوری یو ماشو می راوستا و توی بچه دادین دست دا پارا که اگه وی چه دا اللہ حکمونه و پیجانم و خلق و تیویم او دا جهنم نزانم بچ کم و دا نور بندگانم بچی او دا اللہ و دا رسول سمی تعلق جوشی بس دیل آئینم کم نیزام بادشاوی لولا حاز صبیو لحدیم تو نیزامیه که دا ماشو نوی والله په نظامي مدرسې مې بلډوزرې ګرځولې ما ورانوله خو د یو ماشوم د وجې نه مې کړد اوس بدنیته خلق غلط نیت والا خلق موږ را جمع کړي دي خان کله طالب ته دا سوچ راواچوي یاره غټ خطیب به شي او غټ مولوی صاحب به شي او غټ شیخ الحدیث به شي او یو لوی سړی به شي خان نه نه ضروري خبره دا ده نیت به سمې چې نیت دې نه سم نو کته شیخ الحدیث نه کته د کعبی امام شمی بکنه نیت صحیح کول د ډیره مهمه خبره ده نبی علیہ السلام چې کله تبوک ته تلی واپس راغی یو بوډۍ ولا راغله یا رسول الله ما یو نظر منلی دی نظر څه دی چې که الله محمد رسول الله روغ را واپس که نو اضرب علی راسه الدبا زبا چمبر اخلم او دد د سر د پاس به یو دوه ډب د ورکوما یو دو چمبه به دد د سر د پاس واما نبی علیہ السلام تو وی ز او په به نظر ک ورک یو دوه ډب نظر پورا ک خا ابن حجر لیکي عجیب خبره کړی دا وای دی چې څه پیدا ده چې رسول الله تو وی و اصل که چمبه وال یا جایز دی و یا مباح دی و یا ندی خدا دی خز دی غروم رسی نیتو چه صده رجوع رسول الله سالما چه اللہ نبی علیہ السلام روغ را وینی
رسول الله ته زنید دی بر خدی نو ستدا نظر پورا کخا طالب لا بنیت پکاری نیت ډیر مهم شه دی. دویم ادب طالب لا العمل بالعلم علم باندې به عمل کې ګراغه علما چېغه بد عمل دي سورې جمعه کې الله ته خروي نو که خر باندې دې سیاسي ته ټول تړوي او کله گاڑی دې سي چيري پوره مکتبه پی راځي نو خلک نوې چې شیخ الحدیث او شیخ القران صاحب راغی الله مسب ته زی پرې دی الله وې کما سل الحمار يحمل اسفار مولا دې غټ کتابونه بار کړی دي عمل یې نشته خر دې الله وې سورې جمعه کې الله وې دي سورې انعام کې اعراب کې الله وې بل عام بارک وې فمثله كمثل الكلب تدف مړ د سپي مثال دې ان تحمل عليه الحس او تتركه الحس مولا نه دې بد عمل دې ور الله وې سپې دې دا ولي یو طرف سپې وې ته کدي بد عمل دې کړه نو که سپې ډېر وساتې او ګلونه او تواچې او جماعت ته را روان کړی چې نه هډې فقیه د زمانې دې نو خلک به راب ته نه مخ کې کوي درې کړه شی او بس سپې دې راو ظالم جماعت ته مولا چې بد عمل شي د سپې مثال دې او بیرته ان شاء الله زوجه ویمه چې بد عمل مولا تشبیه الله د خر او د سپي سوالې ورکړه خر د لارې په منځ کې ودري ډېر قمقل دی ښه مولا چې بد عمل شي دیم د حق په منځ کې لار کې ودريږي بس پلن پلن شي به مله چا پلار لري کې خر چې د روډ منځ ته ودانګي جیرتي روډ بندای دی لار نو مولا چې بد عمل شي دا به ټول خلک بندای دی الله د دین نه دویمه تشبیه الله د سپي سوار کړي ده د سپي راحت نه ښه همیشه جبر ایستلی او پرشيږي بد عمل مولا د دم راحت نه کړه چا سکینی مړه د سی ویلې او غسی ویلې او دای ویلې او دای ویلې ټول ورځ بد خبرې کوي دویم دا د سپې چې کله بول کوي نو خپو چته چې زه پلیت نشم او ګوري نه چې دا نه جسل عین دی دې بخپل بدعتي وي عقیده به ډېره مردان وي خو بس دې وګور پلانې د سی ویلې پلانې د سی ویلې پلانې د سی ویلې امام ابن قیم یو تن ته په قار شوی دی قصیده کې وته وایي کلب الروافض اخبس الحیوان ید روافض سپې ته خو ټولو انسانانو کې حیواناتو کې ډېر پلي دي ښه کلب الروافض اخبس الحیوان بل دغه سړی چې په علم عمل نه دی کړی الله وایي کل انعام ته خو د غوا د میخې مثال دی نو خوام به خخو خدا کله پیم کای بل هم اضل د دینم ډیر ګمرا دی نو ډیر مهم شی ورونو هغه عمل دی په علم باندې امام شافعی رحمه الله خپل استاد ته وایي استاد محترم ما ته نصیحت وکړه راغو تا وای شافعی اجعل العلم عجینا والعمل لها ملها علم دون وکلک وړچی او وړو کې چې مال غنې بل مونږه ډوړی مزه نه کوي نو عمل پکې واچا وچې دی وړو کې دی خوان پیدا شي الله دې موږ له خپل خبرو باندې د عمل کولو توفیق راکړي سنه چې سبا د خپل خبرو سه جهنم تم راکایږي والعیاذ بالله من ذالک لام دي توساتی د عقبه ابن عامر رضی الله عنه روایت ده صحیح حدیث ده د صحیحه کې په 250 نمبر ذکر کړی ده
زهبیم سیر و علام النبلا کی راوڑے دے محمد رسول اللہ وی اکثر منافقی هذه الامت قراؤها زما امت کے دیر منافقان دا بد قارینو کی پیدا کی گی اس قاری دا قرآن سمر لوی مرتبے دا لیکن دیر منافقان دا بد ایک پیدا کی گی وجدائی چی الفاظ بانی پوئی گی خو مقصد باندی اسا نی پوئی گی سار جمانه که ایلوی پتا دی لعنتی دا قرآن وی اتا نورو تصوی و داد و تا وی واتو زکاة زکاة ورکی زمان معاشره که داری چی ملاک ارسو نمال دارشی نو دی بز زکاةو نبخلی قرآن و تا وی و پتا دی لعنتی دا تصوی امر عمل دیر مهم شیده خوا طالب لدر دیر سروری دی دریم ادب طالب العلم علم با دا دید پارا که چه دا خپل زاننم جهالت ختم که و دا نورنم جهالت ختم شی بستا علم با صرف دیلی امام احمد ابن حنبل سے بویلی دا علم سید شی برابر نده پا ثواب که خوچکل دا اللہ رضاب که مقصدی امام احمد تا چاویلی ما تا نصیحت وکا چیز دا علم که یو خاص نصیحت راتا وکا اکثر طالبان مرگری یو عالم لچور شیر وی منتا لگ نصیحت وکا دا امام احمد نصیحت واوری اغوی بچه علم وکا تنوی بهی رفع الجهل عن نفسک وان غیرک بس دا قنیت وکا چه علم کوم چه جهالت زمان و دا نورون ختمش اللہ دیده صفت منگو تا سکراولی سلورم صفت دا طالب العلم و ادب داده الدفاع عن الشریعه طالب بانی بدا لازمی چه دا نبی علیہ السلام دا سنتو ندفاعو کی قرآن ندفاعو کی پنزم ادب طالب لرا و پنزم صفت حسن الخلق دا طالب اخلاق بڑی رخی زکا دا طالب دا پیغمبر وارث ده او پیغمبر اخلاق خونه ده اخلاق بمخی کنه بد اخلاقی خوش شهره خواه بد اخلاقی که ده کامی بای سبب وی نسپی بطول دالا اقو مشران وی زکر در بد اخلاق هنی خواه امام ابو داود یه حدیث راوله ده نبی سلام وی اللہ جنت کی یو بهترین کور تیار کرده ده او زی موار ما دا کور اللہ آغا چالا ورکی چرچا اخلاق برابری اللہ دیزمنگ اخلاق صحیح کی خواب او نبی علیہ السلام بویل اکمل المومنین ایمانا احسنهم خلقا دا پورا ایمان والا چوک دی احسنهم خلقا چرچا اخلاق خیستی او رسول اللہ بویل اسقل شین پی المیزان الخلق الحسن تلا دا میزان کی دیر وزن کون کے شے اغا خیستا اخلاق دی شیطان خوبا کوشش کئی چھ زمانگا اخلاق خراب کی خوبانگا اتا سی بخپل اخلاق برابر رو شپاگم ادب امام نووی دا اغا کتاب دی التبیان فی اداب حملت القرآن دا طالب سا اداب دی کتابی دی کلی پا دیخا التبیان فی آداب حملت القرآن امام نووی وی اول جز پنز پنزو سبحکی لیکی ویم بغیر حامل القرآن
د قران طالب له فکر دی اي يعرف بليله اذا الناس نيام چه د شپې د الله بندگی و پی جنې چې کله ټول خلق ودی وبنهاره اذا الناس مبترون او چه د ورځې خلق فراکونه کوي د روجو نیسی وبحزنه اذا الناس يفرحون او چې خلق مستی او خوشالي کوي چې دې په دین غمجنې وببكائه اذا الناس يضحكون او چې کله خلق خندا کوي نو چې دا د الله د یرې نه وجاړي وبصمته اذا الناس يخوزون او چې خلق به په دې خبرې کوي چې دا خلق کنټرول کوي کله چې خلق لوی او تکبر کوي نو دې به الله تعجزي کوي دا ټول کمالی صفاتونه دي طالب العلم به تهجد کوي کنه سوره مزمل او مدثر چې د قران سورت ده الله تعالی وایي قم الليل الا قليلا فسد شپې منځو کمړه روجه باندې سي طالب به د سینې چې بس دې روجه دار نه وي همیشه به غمجن وي چې زه به د الله دین مخلوق ته څنګه پیش کوم خلق به خاندي دی به ژړا کوي د الله د یېرې نه خلق به بې پیدې خبرې کوي دی به چپ ناسي خلق به تکبر کوي نو دی به الله ته عاجزي کوي اکثر خلق متکبریني موږ او تاسې به الله ته عاجزي کوو خلق وایي وایي د چرګ د مالګې او د بل مونږ څه څه دي د قران د طالب د تکبر او د مستۍ او د خندا څه څه دي عابد الحرمين حسین ابن عیاض هغه به ویلي عجیب خبره کوله د مختصر منهاج القاصدین کې د حسین ابن عیاض قوله نقل کړی دی وایي د طالب به ډېرو خلکو ته حاجتونه نه وي چې نن پلاني دفتر له ورشي یاره چې څه به رانه کړي سبا بل حجي ته ولاړ دی یاره څه به رانه کړي یو سړی هسې دا ترخ ګرۍ دی او ته راوګرځي ان شاء الله اوس به د جیب نه څه راوباسي نه نه ولا ينبغي ان يكون له حاجة الى احد هیچا ته به حاجت نه پیش کوي دده خو الله شته دی که نه بل ينبغي ان تكون حوائج الناس الیه خلق به دې ته محتاج وي څوک به دې مسلې تپوس کوي څوک به بل څوک به بل امام نووي رحمه الله التبيان كده عمر رضي الله عنه قول راوي عمر رضي الله عنه يوزل ده قرآن قارين و طالبان و توي يا معشر القراء ايه قارين و جماعتا ايه قارين و دلي ارفعوا رؤوسكم دا سرون راو جت كي فقد وزه الله لكم الطريق الله دته د دین لار ښکارا کړی دی نو پس تبقوا الخيرات ولا تكونوا عيالا على الناس د خیر او د دین کارونو ته ورمخ کیږي د خلکو ته بيدار مگر زهي يا معشر القراء ارفعوا رؤوسكم فقد وزه الله لكم الطريق پس تبقوا الخيرات ولا تكونوا عيالا على الناس عبد الله ابن عمرو ابن العاص رضی الله عنه یو ځل خپل درسګاه ته راغی شاګردانو ته وایي ته د قران طالبانو من حمل القران فقد حمل امرا عظيما کوم انسان چې قران را اوچت کو یعنی د قران طالب شو قران یاد کو نو فقد حمل امرا عظيما د خو یو لوی شی او یو لوی کار را اوچت کو او لقد ادرجت النبوه بين كتفيه د د د وګو مینس کې الله غ نبوت واچو هو الا انه لا يوحى اليه وحي تنكيږي او غزر وحي ول الله سره کې واچلا بیا غوین د قران طالب او عالم لنه دی پکار
ان یغضب چې غصه وکي مع من هغه چا ته یغضب علیه چې په ده باندې غصه کوي. یو انسان ورته غصه وکړه او دی راپاڅېد او دی وایي زه هم غصه کوم. نو ته د قرآن طالب یې، د قرآن عالم یې، نو ستا د ده بیا څه فرق شو؟ ولا یجهل مع من یجهل علیه. او چې یو انسان ورسه جهالت کوي نو دی به جهالت ورسه نه کوي. لأن القرآن في جوفه زکه د در ډټ کې قرآن پروت دی. معلومیږي دا دی باید چې د قرآن طالب دا غصې ونه کړي چاته. د قرآن طالب او د قرآن عالم دا د جاهلانو کار ونه کړي. دا قول ابو فضل الرازی دا غ کتاب دی فضائل القرآن و تلاوته یو لسم سبا کې دا قول نقل کړی دی. امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ طالب نور آداب ذکر کړی دی. یو ادب وی دا دی ایتق اللہ فی نفسه زړه کې بد الله نه یریږي. طالب العلم با د الله نه یریږي. ښه وجه دا ده چې تقوا نه وي نو الله علم نه ورکوي کنه. ګوره قرآن کې الله څومره ښه وایي واتقوا الله ویعلمکم الله. د الله نه ویریږئ نو الله به علم درکړي کنه. ویعلمکم الله یې پرې عتب کړی دی. اشاره دې ته ده چې تقوا دا د علم نه مخکې ځان کې پیدا کړه. واتقوا الله ویعلمکم الله. طالب العلم به متقی. د طالب العلم عمل به د الله د پاره خالصي. بس دریم هغه وایي ولیبادر التوبه والانابه. طالب العلم به انابت کوي ځان کې، الله ته به عاجزي کوي. بس طالب کې قرطبي وایي یو به تقوا پکاري، دویم به اخلاص پکاري، دریم به توبه وي، انابت به ایمان حق ته به راګرځېدلي. امام جوري د هغه کتاب دی کتاب و اخلاق العلماء یو سل درې شپېته کې دا وایي طالب به متقي، طالب به حلال خوري، طالب به ژبه ساتي، بې پیدې خبرې به نه کوي، د ژبې نه به د سیریږي لکه د دشمن نه چیریږي، د الله نه به اوچتوالی طلب کوي، تکبر بنه کوي، په ځان به یریږي چې شیطان مې دوکه نه کړي. په دې صفتونو باندې به طالب به کامیابیږي. یولسم صفت د طالب العلم به څه عدم الغلو. طالب به غلو نه کوي وعدم الجفا و جفا به نه کوي. غلو جفا څه معنا؟ زیتې به نه کوي چې د معمولي خبرې نه بس یو لویه خبره جوړه کړي. نصوارا او غلو وکړه د عیسی علیه السلام باره کې وایي دا خو الله دی او د الله بچی دی. وعدم الجفا و جفا به نه کوي، زیتې به نه کوي، بې انصافي به نه کوي. دولسم ادب علما وایي الله یکونا ممن یحفظ الفاظ القرآن ویزیع حدوده. طالب به د هغې قبیلې نه نه وي چې الفاظ یادوي او د الله حکمونه بربادوي. الفاظ یاد کړي دي، ښه ښایسته تلاوت کوي، مرۍ اوږده کې ده، مدونه هم راښکي اوسه، لیکن د قرآن په یو حکم عمل نه کوي، داسې به طالب نه وي. امام قسطلاني وایي لا یکون اهل الله ممن حفظ لفظه وزیع حدوده. هغه انسان د الله اهل نه کیږي چې الفاظ یاد او حدود بربادی. دیار لسم صفت ادا دے چې ای یکونا ممن یقوم به انا اللیل. طالب العلم به د شپې تهجد کوي. ښه امام بخاری باب ما قیل فی اولاد المشرکین کی اور روایت را وړی دی. رسول الله علیہ السلام سار منزو که صحابه ته وای چا خوب نه دی لیدلې. وای نه یا رسول الله مونږ نه دی لیدلې. نبی علیہ السلام وای ما خوب لیدلې دی.
وګد روایت دی سړډیر خلک ولیدل یو پاغي کیداو دوه کسانو دا یو په پاتې د ګټه به راوغسته د دې بل دا سر به پیويشت د ټوکړي ټوکړي هغه چې با ګټه په سلال دا ګټه به ته ورغخته دسی بخاری کې حدیث دی باب ما قیل فی اولاد المشرکین دد دا سر به یو زیش بیا به ویشت بیا دا کارې کو رسول الله علیه السلام ما جبریل ته ویل دا سوق دی وای ما ته ویل چې دا بد عمل قاری د قران دی چې قران حقونه نه ادا کوي انس رضی الله عنه قولم ذکر کو ډیر کرته سړی قران لولي او قران ته لعنت کوي یو عالم دی هغه ډیر نصیحتونه په یو ځای کې راجمع کړی دي تقریبا درش نصیحتونه راجمع کړی دي وای طالب العلم لدا پکار دي چې دا صفاتونه ځان کې راوړي زه به اجمالی وایم یو دا دی اخلاص د نیت رضا د الله دویم دا دی چې د علم غرض به د دنیا ګټه نه وي د الله رضا به مقصدی دریم طالب به اخلاق والی څلورم خپل لاسونه به د قران د تلاوت په وخت کې او د حدیثو دور په وخت کې د بې پیدو کارونو نه ساتي څنګه چې د مونږ په باندې تاریخ لريخه قران ته ناسته او لګې دې گیم کوي یا بل څه شي کوي نه دا باندې کوي سلورم دارې چې میسواک به وي پنځم دارې چې اودس کې به وي دا پنځم شکه شپږم اسباب چې د علم نه مشغولې دا غینه د ځان وساتي یو لسم دا چې زړه دې د خیرونو شینو نه وساتي بغض حسد تهمت دروغ دا دی نه وي دولسم دا دی د استاد قدر دی کوي مشوره دی وسکي دیار لسم دا دی چې علم دې داغه استاد نه یادوي چې هغه دیندار وي څوار لسم دارې چې د خپل استاد قدر بکې دعا به او تکې پنځل لسم دارې چې به د اجازه نه بغیر ازري نه کوي شپار لسم دارې چې به حاجت چغي بنه وي ول لسم دارې چې ډېر خبرې بنه کوي او خندا بنه کوي اتل لسم دارې چې د علم به ډېر حرسي چې د علم یاد کما نلسم دا دی چې دا به داسې ټیم ګوري چې د استاز د طبیعت ټیمی نو دی به د ناشنا ناشنا خبرو تپوس کوي تنګی به نه څنګه چې هغه په مونځ ولاړ دی او دوی مونږ سره مسله به څنګه شي هغه او داس کوي او دی او ته په سر ولاړ دی نه اوقات د نشاد به ګوري بل دا دی چې دی به قرات په یادو باندې به بیا دی سبقه علماء وی د یادو د یادولو سبب کیم کنه سلفو کې به دوه کاپی نه وی یو ته به مسوده ویل چې استاد به څه ویل د بزر زر نکل بل رجستر به وغه کې به صفه نکل هغه ته به مبیزه ویلې مشوره قاعده د شعر ده العلم سید والکتابه قیده قید سیودک بالحبال الواسق علم خکار ده او د لیکل د دې تړل دي سارانه وسیدی ونی ولا او ته ودوی دل تکین زبل نی سمچ راځي بنه تلی ښا مرغی دی ونی ولا او ته ول جته دی ځکه بزرګ کین او زرا زما جته راځي بم تلی ان شاء الله نه نه قید سیود قبل حبال الواسقین
مضبوط رسو باندې دا پړی وتړه چې نلا نړ شيخه. شلم صفت به طالب دای چې دا به د خپل مرګرو سره بغض او حسد نه کوي. سینه مرګری سره ډوړی نه خته دی او اوسه په دین خته دی ته لګا خواشه بلوي ته لګا خواشه. یو اشتم داری چې د قمقلو خلقو سبه نه کینی. خلق وی چې رچا سکینی نو داغه په خوې به کېږي کنه. طالب العلم دی او چې څنګه نو سناز دی خو بل اور بدل هم سرګټ لا سکه ور کړی کنه. بلدارې چې د متکبرینو خلقو سبه نه کینی. بیرم کې تکبر راځي. درشتم داری چې الله او رسول د څه شینه منی کړی نو دا غی نه بسان منی کې اجلال علی کتاب الله د قران د تعظیم د وجه نه دا درش آداب دا عالم وی طالب لدا پکار دی. علا کل حال د ټول لوی خبر ادا دا طالب به متقی دا الله او د رسول متبع بی سیرت او صورت باندې شریعت سره برابرې. د سینې چې طالب یو ګیره وای ګیره خره نه دا باندې کوي. طالب یو دروغ وای طالب یو ګڼ کفي کوي. طالب یو د مرګري نه کاپې نه او قلمونه او پینونه بل څه پټې دا باندې کوي. اخر صفاتونه دي طالب کې برش دا دوه خبرې بیان شوې. آداب د قران او صفات د طالب چې آداب د طالب دي. یو دوه خبرې نور ذکر کوو چې دا هم ډېرې مهمې دي. چې دا اول خبرې عنوان دی اسباب الانتفاع بالقرآن الكريم. دا څه کوم سببونه دي چې دا هغه په وجه مونږ به د قرآن کریم نه فائده واخلو. الله دې مونږ ته د قرآن فائده نصیب کی. قانون دا دی چې مسبب ته رسیږي نو اسباب به مستعملې. نو هغه اسباب چې د هغې په وجه انسان د قرآن فهم او د قرآن فائدې ته رسیږي علماء ډیر زیات ذکر کړی دی. خو په هغه کې یو څو مهم من ذکر کوو ان شاء الله. اولنه سبب طلب مرضات الله سبحانه وتعالى. د قران کریم نه پیدا هغه څوک و اخلي چې دا غي مقصد د الله رضای چې الله زمون ناراضي شي. دا مهم سبب دی. پیدا به د قران نه هغه څوک اخلي چې دا غي مقصد سي د رب العالمین رضا کول. سوره مائده شپاړسم آیات کې الله رب العالمین دا سبب ذکر کړی دی. یهدی به الله من تبع رضوانه سبل السلام. یهدی به الله قرآن سے الله ہدایت کوي هغه چاته اتبع رضوانه چې د الله رضا کول دی مقصد. دویم سبب چې د قران نه انسان فائدہ پی اخلي هغه تقوا ده. تقوا څه ته وایي او څه شی دی او په کومو اسبابو حاصلیږي ان شاء الله سوره بقره کې ویو. خو تقوا په سبب باندې انسان ته الله د قران نه هدایت او انتفاع ورکوي. سوره بقره دویم آیات کې دی هدن للمتقین. معنا دا ده قران کریم هدایت دی فائدہ تی اخلی څوک تقوا والا. چا کې چې تقوای بس اغینا
د قران هغه فائدہ خلی دریم سبب الخشیۃ من الله د الله نه یرا والاشفاق من الساعه د قیامت نه یریدل څوک چې د قیامت د قائمې دون یریږي او زړه کې د الله نه یری نو به رب العالمین د قران نه دیله فائدہ ورکړي سورۃ الانبیاء اتسولیخ آیات کې رب العالمین وایي ولقد آتینا موسی و هارون الفرقان وضیاء وذکرا للمتقین الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون د غایات کې دا دوه سبب دي یو دا دی چې يخشون ربهم او دویم من الساعة مشفقون چې د قیامت نه یریدونکي څلورم سبب الاستماع قران کریم ته غوږی خودل او د قران د بیان په وخت کې چپ کېدل الله رب العالمین انسان ته د قران نه به فائدہ ورکړي سوره اعراف 204 آیات کې براشي واذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون کله چې قران بیانېږي غوږ وته کېدی چپ شي الله به د باندې رحم وکړي د دې لپاره چې تاسو باندې څه وشي رحم وشي رحمت څه دی د قران فائده دارنګي سورۃ قاف ودرش کې الله وایي ان فی ذلک لذکرا لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهید قران کې فائدہ دا هغه چاله چې د زړه او د غوږونو توجه برابر وي پیرانو د الله د قران نه فائدہ واغسته ولی قران دا هغه وجه ذکر کړی دا کنه فلما حضروا قالوا انصتوا چپ شي ادب وکي چې قران نه فائدہ واخلي لیس ابن سعد وی د سې یو شی نشته چې ډیر ضرورت رحمت راشي دا غچانه چې قران ته غوږ دی بس څو قران ته غوږ دی د رب د رحمتونو پر اوري ښه کافرو بداویلې قران ته غوږ مګ دی سوره حامیم سجده کې الله وایي وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران والغوا فيه لعلكم تغلبون قران ته غوږ مګ دی شور جوړ کړي الله بن کانه کی الله وینا قران ته غوږ کې دی چپ شي چې الله د باندې رحم وکي پنځم سبب الخوف من وعید الله د الله د عذاب نه چې څوک یریږي نو رب العالمین د قران نه فائدہ ورکړي فذکر بالقران من يخاف وعید سوره قاف 45 کې الله وایي قران بیان کا پنوار کا اغچالا چې الله و اسما د عذاب نه یریږي سورۃ اعلی لسم آیات کې الله وایي سیذکروا من یخشا څوک چې د الله نه یریږي نو هغه به د قران نه فائدہ وایي پن به ته واخلي فغم دو سلبی سببونه عدم الرکون ال الدنیا واتباع الهوى
عدم الركون الى الدنيا واتباع الهوى. دنیا ته میلان نکول او خواهشات او سنت غل بس د چا چې دنیا ته ډیر میلان نه او د دنیا او خواهشات او تابعدار نه وي دا سړی الله په قران پوی کوي. د بلعام بارک سوره اعراف یو سل شپږویا کې الله وایي ولكنه اخلد الى الارض واتبع هواه. زمکه ته اعلان وکا او د دنیا په خواهشاتو څخه ورپسیش. نو رب العالمین د الله د آیاتونو نو ویست نو کم خلق چې دنیا ته اعلان نه خواهش پرس نه الله ولا قران علم ورکی. سفیان ثوری چې د امام بخاری استاد دی هغه به ویلې په قران باندې پوی کېدل او د دنیا مینا دا د مؤمن زړه کې نشي جمع کېدل. د دې د مانند کني چې د دنیا کارونه بسړې نه کوي نه د دنیا کار روزګار بکې و دین به پینه پری دی. که تا دنیا پسی شوی چه دین دی پری خود پی نو تا پا قرآن بینه پویه گی. وم سبب دا قرآن ناغا چو پیدا اخلی چه پورا ایمانی پا اللہ بانی دا اللہ رب العالمین وعدی او عذابون غمانی. قرآن کریم سوره حامیم سیدا سرور صوریخ کی اللہ وئی قل هو للذین آمنوا هدى و شفاء. قرآن د مومنانو د پارا هدایت او شفا ده. معنی دا دی د قرآن نه پایده چې اخلی دا به مومن سړی ایمان کامل غواړي. سوره عنکبوت کې الله وایي ان فی ذلک لرحمتا و ذکرا لقوم یؤمنون. قرآن کې رحمت دی قرآن کې پند دی هغه چاله چې هغه ایمان لري. سوره یونس 55 کې الله وایي و هدا و رحمه للمؤمنین. قرآن هدایت دی رحمت دے د پاره د مؤمنانو. مؤمن چې کامل ایمان چاکی د قران نه به پاید اخلي. Oh,